السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم نیازلی مومند او د پیښور اوسیدونکی یم او د یو ویډیو اسپیشل طاهر خان د پاره کم هغه طاهر خان کم چې په یوټیوب باندې مطلب داغی ویډیوګانې زه ګورم داغی چینل ما سبسکرایب کړی دی نو طاهر خان که چېرته زما دا ویډیو طاهر خان له ورسیږي نو طاهر خان ته به ټولو پہله دا ویم چې یاره ما له به جواب ضرور راکې ٹھیک شو کنه نو طاهر خان نظر ډیر زیات متاثر ام زکه چې کم داغی ویډیو زه ګورم کم د پښتنو حوالی سره داغی حل زلی روانی دي کم د جنید کی سوا نو طاهر خان د پاره چې دی کنه زما په دوان لاس باندې سلام او الله پاک زمو په معاشره کې نورم داسې ډیر خلک راوي چې د طاهر خان وانته کی منډی ترډی وای او طاهر خان چې کمی خپل قربانی ورکړي د پښتنو د پاره جنید خان د پاره داسې نوري نو هغه د پاره چې دی بالکل دیکھ شک نشتہ ٹول خل کو تو معلوم ہے او بل د دین علاوہ ٹول خل کو تو مطلب دا معلوم ہے چې طاهر خان واقعی او ډیر زبردست انسان دی او بل دا ډیر خلک چې دی طاهر خان پس مطلب خبرې کوي یا داغی چې کم دی سپکاوی کوي سوک سوی سوک سوی لکه ما ویډیوز کتلی دي کرا نو زبا دا ما خل کو سوک چې مطلب چا پسې ګمان بد ګمانی کوي یا نور داسې خبرې کوي نو هغه ته وزو چې مطلب هغه یو ایډیم دی وی ڈونٹ جج ا بک بائی اٹس کور مطلب یو بک دی هغه تاسو بهر نه جج کوئ چې آیا دا زوړ دی څنګه دی څنګه نه کې دننه وګورئ چې څه دی چا چې د طاهر خان ویډیوګانې نه دي کتلي نو هغې له پکار چې طاهر خان پسې بالکل خبرې نه کوي ځکه چې طاهر خان یو زبردست پرسنالټی ده ډېره ښکلی سلیبریټی ده او د طاهر خان چې څومره ویډیو زه ګورم نو ماشاءالله هغه چې کوم دی د ډېر زیات سبق نه ډکې دي دا یو دو منٹ ویڈیو اسپیشل ہے طاہر خان دپارا طاہر خان اللہ دی جوندے لرا خوشحال ہو سی اور مالا ریپلائی ضرور آ کے تھینک یو